Vamos, vamos a ver, vamos. Ya hai. Alhamdulillah. Sampai. Allah bersyarat. Vamos a ver. Berbanke.
الشيخ شعبان
هغه ځای قرآن تلاوت چالو دی د شپې د وخت وګوره زمونږ د حیات وګوره په خپل خپل ځای مړه کښېنه بل یو بل ته مه وایي بس کښېنئ په خپل خپل ځای باندې بس غلی شئ خوله بند که مړه دا حیا د مړه ستاسو څه مړه غیرت هم پکار دی مېلمه دا قدر دا تاسو چې کوئ غلی شئ که نه خوله بند که يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يوم يقوم
بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما بنعمة ربك فحدث.
اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم لا مسلمانان او پښتون مېلمه ته تکلیف نه ورکوي. یو سړی به د مسافرۍ کوشش نه کوي.